او دا در توام هر یو چیلنج د غیر مقلد قبول دے کنر در کی مور راوڑی کس را لیگا شرائط توے کو چی کم در کی مور نر راوڑی کاغا دا نورستان والا دی کاغا دا افغانستان پا پیخور کی کباڑیان گنچ کی دیرا دے دارا والا دا چوتلے پوتلے زنگلیان منگلیان زو خدا نپی جنم دا زنگلی منگلی دے بدل از انشاءاللہ پا خپلو کشرانو مگم او دنن نباد ز پیغام ورکوم خپل ملګرو ته چې غیر مقلد په کم ځای کې ویني دا د شیعه اولاد کی با سیداد ائمو دشمنان او دا د صحابه کرامو دشمنان دا د صحابه کرامو د میشن پیروکار ندی دا د برتانی غلامان دی دای برتانی ته درخواستونه لیکلی او اول حدیث لقب غی ور کړی دی صرف نوم د توحید نه دی توحید د پاره تا کړی سی دی هل جزاء الاحسان الا الاحسان خود بدعتیانو نه ګټه تختیدلې بدعتی چیلنج در کوي اتوا عزت سره مناظره نه کوم زنګلی تماله چیلنج راکه تماله چیلنج راکه زنګلی تو خود بدعتیانو نه ګټه تختیدلې ستا پلاران د مبتدعين نه ګټه تختیدلې او زه زد اشاعت ام د اشاعت اشاعت تا تستوری خود لیری پا گوٹی منڈلے تبا اشاعت لے چلنج ورکے السیف السلفیہ على اعلاق الدیوبندیہ برماتا تووی چے ستاسو پا پنجاب کی چکم علم دے خزیرایات چے اگی تمون خنزیر زکوائی چو غد نبی سلم حدیثو دا غلط نسبتو نکی او غا دا وحی ومینس کی حقیقتن تعارض ثابتی لیو کو تعو بو تعو دی لگیارے وی سورتن تعارض سورتن منگ نوائیو منگ تراقی سیما خواهی منگ دون کتابون ویل دی الحمدللہ تاسو حقیقتن تعارض ثابت ہوئی تاسو بخاری دشمنانی تاسو نبی سلم دا حدیث دشمنانی تاسو وای چی بالکل دا قرآن کریم او دا بخاری پا مینس کی حقیقتن تعارض دے ذاتن تعارض دے سورتن تعارض دا غینے پی منگ نکو سورتن تعارض خدا سے ستاسو کم عقل شن خلق تا مخی ترات لیشی چی ذہن نئی ذہن خلی ذکنی شی چی منگر طلاق سراسو خبار کلی دا او تر جرابو خبار رو کلا دماغ دی نیشتر پتن نگی دماغ دی چی تلوتی دی حقیقتن تعارض تاسو پا قرآن کریم کی و دا بخاری پا مینس کی و دا حدیث پا مینس کی چکم دے ثابت ہوئی الغرض اخیر خبر دارا نور پدان چپی مرا ولی تازه کی کمی و نری او دارنگ دغه کتاب دے بخاری محدث قران مقدس بخاری محدث کراغي پټول مسلو باس نشی کوله تما تاسو چیلنج دی دغه نه بد مثال په تور 15 اولنی مسائل اول تاسو ما تعین مو کو 15 اولنی مسائل چې کم اول نمبر فاول جوس کی 15 اولنی مسائل دي او باقی باندې ان شاء الله کی بنو او زه بدل مونږم درکو او ډیر غنه بم نو جوړو دوه په دوه کینو یو دوه کسان به تاسو را دی دوه مونږ گئیو یو کیمرمین به تاسو را ولی یو به زمونږ سره ای او ان شاء الله تعالی د اصول په دایره کې چې کوم لباس وو کدا کوله شي خرخه کاغه پنجابی را ولی ک تاسو کې نه او ک پنجابی تو چې پښتو باندې نه پويږي او ته ماته چې تو اردو باندې نه پويږي بس عربی کې ان شاء الله بس وو ګنا خوده کنه په عربی باندې هو پويږي او نور الحمدللہ مونږ په اردو هم پويږو دا په پښتو باندې نه پويږي خیر دی ترجمان به سره کې نه نو د دغه کتاب چې هغه کم په سید طالب الرحمن حفظ الله باندې کم ردونه کړی دي الحمدللہ د تاسو دوه کینم او د زړه پنجاب ستو دغه خیمه چې دا د زړه اسمان سوري خیمه ان شاء الله تعالی چې علم ست ویلې کیږي او دا رنګ علم ست جاته ویلې کیږي دا چې د پنجاب کې ناس ته اخبل مداری توپ په خلق باندې خرسي دا مداری توپ دی پاره دی کې نه چلیږي اس گزار بدل در کې ان شاء الله تعالی چې لاندې بولېږي ته څنګه چې دا گزار مونږ بدعتیان لور کړل چې وې سو کوملیان کې نه حسابي بلکې خلق ته مداریان وې سو ته کباړیان وې او سو چې کم نه غوته ګاډر یان مسوي بدعتیان هر ډګر او هر میدان ور خود لی رن او رزم ور تستور د اسمان د بدعت ما شزور ور تبل مکرسر اور د بدعت ما الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد زمونږ خبره روانه دا کسانو سره چې هغه منکرین دي د نبی اسلام د حدیث مبارکونه او الحمدلله قوم په ګوټ باندې باسری دي اوسو قسمه قسم باندې کې کلوي شاګردان در سره کېنو ما کلوي کوتعب او تعود سره کېنو ما ولمو دا خبره کو ستاسو مشران چې کوم دي چې هغه نام نهاد مناظرین دي او ځان ته د مناظرین نسبت کوي اول باوی دا اعلان وکي په ټولو میډیا باندې چې مونږه د مناظرین عاجز یو مونږ خپل کشران کینو
ان شاء الله داغین آباد با بیروست خبر کو دم سرم الحمدللہ داسی ازمنی موجود یو کشران استاس مشران غت نشټنګ غیر شاگردان نک سنگ تاسو داری الحمدللہ دم استاس سنا دم گا استاس نه زیات شاگردان یو رستنی خبر ده دویم تا پر خپل کلام کې ډیر د بیا ادبی الفاظ استعمال کړی دي خیر د استاس نه ګیلې نشته پن پیرم دې ویل کیږي چې هغه بیا ادبی او د خلینه کنزل خي یو داس تاسو عادت ته او عادت چې کم نه بدلیږي نه دا الفاظ او استاس په خپل باندې سي راضي غیر اختیاری طور اللہ اس طرح خلی اصلاح کی و اللہ دے تد ہدایت ہوگی اور ادیب اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ رب العالمین در کہے تجھے کم کنزل کو کم رد بجوے بلتا سے کتابوں پیدا کری سری ساری دا وحید الزمان وحید الزمان خود پیجن ہم نے چدا سوک تیر شویر ہے کم خلق چمنگ پیجن ہم نا اور بلکہ دا اصل کے حنفیو اور داستاز سڑو اغتاس پونگ مان رات پئی اخبل قصی مونگ تجم نے نسبت کے دخبل قسو نسبت چکم نے مونگ تم کبا الغرض حاصل خبر دار ہے تاسو تمہارا خبر ذکر کلا چ تاسو تادیس نے انکار کوئی تاسو کتاب لکھ لے رہے قرآن مقدس اور بخاری محدث اول لیدا خبر ذکر کرا چ دا سڑے زمون نہ رہے اگر جو رخبل تنظیم نویس تو بل ماتا تو ہوئے چھ تاسو پنجاب کے کم عالم دے خزیرایات چھ اگر تم خنزیر زکوئی چھ غد نبی اسلام حدیث دا غلط نسبتوں نہ کئی اوغا دا وہی ومنس کی حقیقتن تعارض ثابت ہے دیو کو تعوب و تعود لگیا رہے وہی صورتن تعارض صورتن منگ نوائیو منگ تراقیسی مخواہی منگ دون کتابون ویلد الحمدللہ تاسو حقیقتن تعارض ثابت ہوئی تاسو بخاری دشمنان ہے تاسو نبی اسلام دا حدیث دشمنان ہے تاسو وائی چی بالکل دا قرآن کریم او دا بخاری پر منس کی حقیقتن تعارض دے ذاتن تعارض دے صورتن تعارض و دا غینے پر منگ نکو صورتن تعارض خدا سے تاسو کم عقل شن خلق تا مخی ترات لیشی چی ذہن نئی ذہن خودی ذکنی شی چی منگا طلاق سراسو خبار کلی دا او تر جرابو خبار او کلا دیماغ دی نیش تیرے پتن نگی دیماغ دی چی تلوتی دی حقیقتن تعارض تاسو پا قرآن کریم کے و دا بخاری پر منس کی و دا غا دا حدیث پر منس کی چکم دے ثابت ہوئی مونگ الحمد للہ بیام دا خبر کو حاصل خبردار خبر ڈیر نک دو چھ زما وسم چیلنج دے دا خزیرایات دے دا سی شعر یا استاس نور کم مشران دی چاغا ری خبری قائل دی چھ بخاری او دا نبی اسلام کم حدیث چھ بخاری کی راغلی دی حدیث اور قرآن کریم پہ مینس کے تعارض حقیقتن دے او استاس ری قائل دی دا کتاب قرآن مقدس اور بخاری محدث آگے کی بخاری کو سری رضی بدی ویلی دی بلکہ داغ لعین بیان منگا مور دل رے اگو در یو کنجر کتاب دے دس الفاظ ذکر کری دی دس الفاظ محدثین تے استعمال اول در مسلمان شان نہ رے او دار عالم شان نہ رے اسی برائے نام علماء لیکن علم در بکی نشت رے او پہلے من تاس موصوب نہ ہو رہے بلکہ در علم پزید بانے چکا تاس موصوب چگا جہال لے نو بس منگا وس ہم داجا چیلنج لے کتاسو کنور کا منکرین حدیث تھی چاغا د بخاری د حدیث پر مینس کے قرآن کریم پر مینس کے تعارض ثابت ہے راشی دمنگ سرباسو کی کہنے دمنگ سرا خا تو اصول پر دائرہ کے بل دغ کم کتاب چی تاسو ری کرے دا بس تاسو کتاب دے او بل کہ تاسو دامن جزم کتاب دے کہ تاسو تمام کی ہوئی کہ دغا دا پنجاب چکم عالم دے دا پنجاب نو آغا دا زمنگا دمشر سید طالب الرحمن حفظہ اللہ آغا سر عباس ہو آغا تا وہی چہ قرآن کریم یو سوئی اور بخاری چکم نے بل سوئی آغا حقیقتاً تعارض چکم نے ثابت ہے اور داغا بیانوں چکم دے نو تاسو رخبل پیجون نشر کوئی اور پغی بن تاسو خوشحالی گئی کچر تداستاسو سڑے نوے استاس پر تنظیم کے نوے اور تاثر آغا تعیر نہ کورے نو تاثر داغا خراب بیانوں چکم دے رخبل پیجون چکم نے شعر کوئی خدا شہر چکم تاسو کم اشتہار کوئی دا دلیل بری خبر باندھی کہ تاسو متحد یہی باقیدے کے موپ اعمال کے ہم نو کدغ دماس سره کینه وای یا دا بل خو سیم تختی دانه شي کینه استه فو شي دا که بدغ منه خو چه پیر ازیرو جو خراب کړی دا کلی کنزری کې کلی اوس کلبل سوی بل چې کم مشر سره چې کم زیموار سره هغه دماس سره کینه وای هر چې تاسو کو تعوب تو ور پس وای والله لازم دا په طریقې تحدیث نعمت باندې وای ما چې الله مون ته دیس یو طریقه را خو درې ان شاء الله تعالی چې دې کو تعوب ته یو خبر مو کین چې په ځای غره ناسی تک په کم دې مونې کی بل دا خبر ذکر کړی دا چې تاسو ری بدعتیان نه په ګټونو کې ناسي وې د الله بندا چې بدعتیان ته په ګټونو کې ناسي الحمدلله او د الله حمد دی او د الله شکر دی چې بدعتیان د موږ په ګټونو باندې نباسري دي تاسو مخکې وکتل چې زمونږ شیخ صاحب استاد محترم شیخ ابو ناصر محمد افضل السلفی دغه ډری سره کم معاملہ وکړه او غلې څنګه د جامع چې کم نه ماتې کړې او د صدا نور کباړیان چې کم دې تاسو دغه حل الحمدلله وکړو چې دا په کم ګټونو باندې کې نستا ولا کدا کباړیان او دا ګډریان مونږ کې لول نه وي او مونږ په ځیب باندې کې نه ور نه وي قسم بالله تاسو تیم نه اخلاص شي نو بیا تیان چا کې نه ولې دي بیا تیان له خلیه چا ماتې کړې دي الحمدلله والفضل
ما شهدت به العداو فضل اغره چې باغی من دشمنان غوی وکي الحمدلله دغه بداتیان دي امو ترين ګنوم کوي او زم د مناظرو تایید امو کوي بلکې تاسو هم تایید کړل ولیکن وز اسې دروغ وای او دارنګ تلبیس چې کم دی په خلکو باندې کوي الحمدلله اتوې چې بداتیان خطه پورته ولې ته بداتینه ستنه بلغت بداتینه شته په دنیا کې ته د حدیث نمون کړي تو جهمیه می او ته ماتوریدی می او تر متکلمینو په عقیده باندې الله اسماء او صفاتوم نه مای تعبیلاتوم کې بل چې تازه خبره کوي چې شیخ عبدالسلام رحم الله تعویل کړل او شیخ ابو محمد امین الله حفظه الله تعویل کړل یو تعویل به منه تفسیر تعویل صیغه مونږ نه یادو بلکه مونږ تعبیلات باطله یادو تعبیلات باطله چې د مذهب د وجینا او دنګې د قیاسات پاسیدو د وجینا چې نصوص رد کولې شي په کوم تعبیلات باندې هغه تعبیلات باطله دي نفس تعویل هغه مونږ منکر نه یو مطلق تعویل نه مونږ منکر نه یو مطلق تعبیر خو تفسیر ته شاملېږي او مطلق تعویل چې کم دی نو هغه تعویل صحیح ته چې کم دی هم شاملېږي بلکې خاص تعویل چې هغه تعویل باطل دی بې معنی تحریف هغې نه مو منکر یو او دغه تعویلات چې کم دی تاسو کوئ الغرض اخیره خبره داره نورې په ځان چپې مه راولئ تاسو کې کمی ونري او دارنګې دغه کتاب دی بخاری محدث قرآن مقدس بخاری محدث کله هغې په ټولو مسلو باس نه شي کولی د ما تاسو ته چیلنج دی د هغې نه به د مثال په طور پنځه اولنی مسایل اولو تاسو ته ما تعین هم وکړو پنځه اولنی مسایل چې کوم اول نمبر په اول جز کې پنځه اولنی مسایل دي او په هغې باندې ان شاء الله کې بنو او زه به دله مونږ هم درکو او ډېر ګڼې به هم نه جوړو دوه په دوه به کینو یو دوه کسان به تاسو راځئ دوه مونږ یو یو کیمرامین به تاسو راولئ یو به زمونږ سره او ان شاء الله تعالی د اصولو په دایره کې به چې کوم نه باسو کو که دا کولی شئ خره خه که هغه پنجابۍ راولئ که تاسو کې نهی او که پنجابۍ تو چې پښتو باندې نه پوهېږي او تو ماته چې تو اردو باندې نه پوهېږي بس عربی کې ان شاء الله باسو کو ګلا خدای کنه په عربی باندې پوهېږي او نور الحمدلله مونږ په اردو هم پوهېږو که به پښتو باندې نه پوهېږي خیر دی ترجمان به سره کې نهی نو د دغه کتاب چې هغه کم په سید طالب الرحمن حفظ الله باندې کم ردونه کړي دي الحمدلله د تصدق کینم او د زړه پنجاب ستو دغه خیمه چې دا د زړه اسمان سوري خیمه ان شاء الله تعالی چې علم ست ویلې کیږي او دا رنګ علم ست جاته ویلې کیږي دا چې د پنجاب کې ناس ته او خپل مداریتوب په خلکو باندې خرڅي دا مداریتوب دی پاره دی کې نه چلیږي اسې گزار بدل در کې ان شاء الله تعالی چې لاندې بولېږي تک څنګه چې دا گزار مونږ بداتیان لور کړل چې وایي څوک مولیان کې نه حسابي بلکې خلکو ته مداریان وایي څوک ته کباړیان وایي او څوک چې کم نه هغوی ته ګاډریان وایي او بیا ته هم یم چې خوله دې ورولا غلط الفاظ مې استعمال وا دا مې ته وس مې در خاطر کو خیال بدل وساتلو والله کې بیا غلط الفاظ استعمال کړه داسې الفاظ ورته وایم ته په عمر کې چې کم نه اورېدلې نه زماره چیلنج دی هر منکرین حدیث ته نور مسائل رستنی مسائل دي تاسو منکرین حدیث ای تاسو مشران تاسو علما هغه په درسونو کې په بخاری باندې ردونه کوي د بخاری تنقیس کوي د بخاری چې کم نه حتک کوي کدا تو چې شواهد پیش کا ان شاء الله تعالی جی خبر مخ روانه تو دغه شواهد به تاسو په میډیا باندې کم نه د غوړي کارډون ان شاء الله په میډیا باندې کم مخ ته عوامو ته پیش کو او پته به ولګي نور ډیره قسمه کو زمو سره مخ نشي درسونه روان دي او لیکن کباس کوي زموار کس ترا مخ کې شاه یا دغه پنجابۍ را والا یا نور مشر علیم را مخ ته کا چې تاسو او وی مشران مناظرین نه پتا سکے کہ تاسو باس نشی کولای میډیا باندې اعلان کوي چې موږ عاجز یو هغه نه با چې کم کو تعوب تو تر وړاندې کې ان شاء الله تعالی زموږ سره همداسې افراد اشتري ان شاء الله چې راغو جامع ان شاء الله ماته د الله په فضل سره سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک.